کتون کو بته هم ډیر خوند غسته دا اقبال مومن یو سو شیرونه شریکو ما او اصرار لاله د سړی مشي ويم په پروګرام کې وي سترګې پیسه کوي چې سترسي سترګې پیسه کوي چې سترسي درد خو زیګر ترسي زړه ترسي او سپوږمۍ د خپل حسن مثال نه لري سپوږمۍ د خپل حسن مثال نه لري خو په والله کستا وخته ترسي نو په دغه شعرونو نازنین انور لبیا زما چې بیا راته ساوري زویم چې ما خو مست څنګه دې ته وړاندې کړو او دین پست ما ته غزل خون راکې زویم چې غزل دې ته بالکل تاسو او کستا سو خو خو وینو بیا به ټپې وړاندې کوم چې څنګه ستا سو خو نو زه خو هم کټپې شریکې کینو ټپې وړې رخي وي غزل مشوي او سیه مشوي سم ټپې وګورو
इजाजत तर बल प्रोग्राम पूरे इंशाल्लाह बल प्रोग्राम के बाद देवबल संदरगाड़ी या देवबल संदरगाड़ी सरा हाजिरी दलवे अल्लाह पामान।